السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم تاسو ورور دوست هارون رشید یم. قدرمنو نن موجود یم په مردان کې. زموږ د دوستانو سره د ملګرو سره به نن د مهنګایي حوالې سره یو څو خبرې کوو. د دې رایې به اخلو. د دې تاسو موږ سره خپل پیژندګلوي لولو کې. بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ دې کې مردان کې سبزی کار کوو او ډېره زیاته مهنګایي ده. نن په ډالر کم سے کم 17-18 روپے ویخېږلو. غوړي 115 روپے کیلو ګران شو. او دا د عمران خان په حکومت کې مولانا صاحب وی چې په 1300 روپے وړو نو روډونو ته روزي. نن په 2500 روپے غریب سړی وړي کنه او په جوړو پریاد باندې هغه 2500 روپے هغه په سلور ورځو کې پیدا کړي. نو دا عمران خان خو کو شهباز شریف خو روستر ودا خو چې د شپې ود شو سار را پاسو بچټوتی. دا کوم د غری انصاف ته او د غریب عوام به څه کوي. یوازې په ټماټر او په پیاز او په الوګان او په دغه نه کېږي. غوړي اوچچې چینی وړو دا پکار دي. دا وروسته روزه تاسو په برخې جوې دا سری مولانا صاحب ته دا پیغام کوم چې په 1300 روپے وړو نو سړکونو په منځ ناسوي د خلکو سره او چې زویره له دغه کو په برته ورده باندې لګولو نو ست په خپل باندې مخور لګولې په 2700 روپے وړي دي. دا د مون غریب سړی کم ځای غشتي شو په وړو کې په قطار ولاړیو تور وړه راته سرکاري ملاويږي د دغه ډک د منګولو ډکو په 950 روپے. دا مونږ په دغه بسې منډې وو. دا کم انصاف دی. عمران خان دی بس دا یو سړیو پکې ما دغه تاسو بس په 1300 روپے وړو بس هغه هم بس جیل ته کله دغه کیږي او کله یو خوا دا کیس په دلته وروته دا په دلته وروته. دا دې چې دا دونه کیسونه کړي یو قسم پاغي نخکار کیږي. بس صرف د عمران خان ګډانګار دی. په ما غوته دا واله چې انصاف تیو شي دا سالات دي. 800 روپے دی اړي سړی والی یک غوړي والی چینی والی که سبزی والی کور ته سې اوسي په دغه لو کې د لاسه په دغه کې شو ډاکو ته اخره کې خلک روزي. شهباز شریف تی حکومت ته کنه نن اسمبلی ماته او بیا اسمبلی کې نو نن ماته او بیا کې نو دا کمالات چالوي پر ملک لیکن صاحبو کې سلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهنګایي حوالې سره به څه وایي. مهنګایي شته دی که نه؟ وړه اخلي که نه اخلي؟ خبرې کوي که نه خبرې کوي؟ خبرې کوي نه خبرې وړه خو ډېر زیات ګران دي. موږ په خپله سبزی کار کوو میر په دې غاړه پوه شوې. خو موږ خپله اوږه ادرک خرڅوو نو ادرک په 3100 روپۍ دړی و. دې نه مخکې به 12-1300 نو اوس یې راوړی نه شو. اوس موږ ادرک په خپله پرېښودل. مهنګایي ډېره زیاته ده. وړه ډېر زیات ګران دي. غوړي هر څه ډېر زیات ګران دي. موجوده ټایم کې دی په دې څو ورځو کې د تروړه کله وړې ده؟ تروړه خو مېره یو هفته مخکې وړې وه په 2400 روپۍ یې وړې وه پوه شوې. اوس ډېر زیاته نور هم ګران شو خلک وایي. درد کړو نو بس چې 10 روپۍ راغلې نو پکې غوړي او چیني بس دونه به وشي چې یو ټیم کار به وکړي. ډېر زیات هر څه ګران دي. نو څنګه حالات به ښه شي که څنګه؟ بس حالات خو ډېر زیات سخت خراب دي. مهنګایي خلاف ډېر زیات عوام به راوتل پکار چې راوځي پوه شوې. دا داسې نه کېږي روزانه هر څه ګرانېږي. پېټرول ګران شو ډیزل ګران شو. ډېر مننه ټایم راکولو قدرمن شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهنګایي حوالې سره به څه وایي؟ مهنګایي خو جی ډېره زیاته ده. اوړه په 2500-2600 روپۍ باندې دي. که دې خوا راشي سبزی له موږ په خپله سبزی کار کوو. که مټر وګورئ په 200 روپۍ کیلو دي. پیاز په 200 روپۍ کیلو دي. ټماټر ځان له پاتې 80 روپۍ کیلو دي. نو دا غریبانان به څه کوي؟ سبزي مخکې خلکو ډېر اغېشته او که نه اوس ډېر دي؟ مخکې به کولو لاس خلکو اغېشته. مخکې به خلکو په دړو وړه. اوس غریب سړی نیم کیلو ولي. نیم کیلو هم نشي اغستی سبزي. د نیم کیلو سکت یې مخه د خلکو ختم شوی دی. او جی الله ډېر خراب شوي دي. نو څنګه حالات به ښه شي که نه؟ نو بس کدالي خو نه ښه کېږي. خو الله دې خیر وکړي چې حالات ښه شي. نو چا ته میسج ورکول غواړئ؟ بس مونږ خو حکومت ته دغه پیغام دی چې دا مهنګایي دې ختمه شي او خپلو کې دې یو شي. او جی ډېر مننه ټایم راکولو قدرمن شي. قدرمنو دا د دې غریبانانو فریادو چې څونه مهنګایي سیوا کېږي نو دوی ورسره حالات هم خرابېږي. نو دا واکدارانو ته پکار دی چې په دې باندې نظر وکړي او دې سره موږ خپله خبرونه ختموو. د بلې ویډیو پورې اجازت راکړئ. د لوی الله په امان.